قرآن شریف کے رب العالمین دیو مضبوط قوم دا ہلاکت ذکر کرے او دا واقعہ اللہ پاک پا قرآن شریف کے بار بار ذکر کئی او دا ہلاکتم دا دے قوم دا سے ہلاکت دے چی او تاریخی خلا ہلاکت دے او داغ ہلاکت آثار اسم پا مخدز مکہ موجود دی دا دمر لوی عذاب چی اللہ را وست پا دے قوم درے عذاب خطرناک عذابونا دا دے قوم سچل گاؤ او دا قوم وسوک او دوی د خپل پیغمبر نصیحت ولې نه قبلاو دا د لوط علیہ السلام قوم لوط علیہ السلام دے قوم تا هر قسم نصیحت وکړه تقریبا زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سلور زرکال مخ کے دا قوم تیر شویل او لوط علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام روارو پا ابراہیم علیہ السلام لنبی ایمان دروڑے یو دا ابراہیم علیہ السلام دا ترلور و حضرت سارا یو دیو ہم علماء لکھی کہ دا ٹولو نمخ کے لوط علیہ السلام پہ ابراہیم علیہ السلام ایمان روڑا او چی ایمان روڑا پلار ډیر مالدار و دا لوط علیہ السلام دلوی قوم سره تعلق لره د پلار نومه هارانو او د نیکه نومه تاریخو او د ابراهیم علیه السلام خپل سکر وارو ایمان چیرولنو قال انی ذاهب الی ربی سیهدین بس زما مور پلار قوم مال دولت ارس پریدم او اللہ لازم دا اللہ دا حکم تابیداری کوم مالا با اللہ ہدایت را کی اما تب اللہ لغنا نیغلا رو خائی حضرت سارا خوی در ترلور و بیا پہ ابراہیم علیہ السلام ایمان رو لڑو او چې کله ابراهیم علیه السلام د خپل آبائی علاقې نه هجرت وکړ د عراق کې د عراق علاقه بابل وته وای نو ورسره د بی بی ساره چې خپل تر لور او بی بی او دام لاړه او لوط علیه السلام هم ورسره لاړه د پلار د طرف نه مالدار و ډیر سمال دولت امزان سره واغشته او چې څنګه ابراهیم علیه السلام لاړه او د مصر پا طرفونو باندے تیر شو شام تو رسید نو دا خپل بی بی حضرت سارا او داروار لوط علیہ السلام تی رستو اللہ پیغمبری ورکڑا دیم ور سرد مصر پلار باندے شام تو رسید لوط علیہ السلام لخدے پاک نبوت و پیغمبری ورکڑا ابراہیم علیہ السلام پا فلسطین کے پاتے شو موجودہ چی دا کم اسرائیل ورتوئی و فلسطین ورتوئی دا دے گردونوا چی کم علاقہ دا دا اللہ پا حکم دقل تا پاتشو قلتا دا اللہ دا حکم تبلیغ شروع کو او دا روار چی دے لوط علیہ السلام دا اللہ پا حکم دا دا علاقے سر خوا کے دا اردن چی وطنن سباوئی اردن دا دے اردن پا خوا کے یو پینزه کلیو صدوم و عمارا پینزه غٹ غٹ کلیو دا اغید پارا اللہ پاک ورولے گا چی تلال شو دغ خلق و تقبل دعوت و تبلیغ شروع کا دا پیغمبر کارم دی پیغمبر تا دا اللہ دا طرف نا وحی را دی
او الله وتعالى رخي دوکا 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 احکامات ولا الله را لگی او دا الله یو نماینده ای دا قوم دا پارا دا الله دا طرف نه یو استازی وی دا الله دا طرف نه یو مقرب شخصیت وی الله سره ام تعلق او بندگان سره دا الله نا غشتل کوي او بندگان اصلاح کوي نو ابراهیم علیہ السلام پا دے دیکھ پا مصر تا چکمی نزدے علاقی ری نن سبا اسرائیل کی وطوئی فلسطین ورطوئی شام ورطوئی سوریا او دا مصر باز علاقی دیتا اولے گلے شو علت اخپل کار شروع کو او لوت علیہ السلام خواک چکم پینزک لیو وران کی ورطا معتفقات وئی چدا غید دار الخلافہ او مرکزی خار صدومو التلال و دعوت شورو اغلم اللہ پیغمبری ورکلو دو کار شورو قرآن شریف کوئی چی پدی قوم کی درے غٹی بیمارے ہیں اللہ پا قرآن شریف کی فرمائیں اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطُعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرَ دا دریو غٹو بیمارو ذکر اللہ پا قرآن شریف کے کرد یو غٹ بیماری سوا یو دا بیماری وا چی دیبا ظلمون کول او قافلے بے لوٹ کول اغلاگانے بے بول اوخ کارا بے کول چیتا پٹنا یو خیو ساڑی پٹ اغلا کئی دا پلار نے پٹائی دا قوم نے پٹائی دا مشر نے پٹائی ظاہری پا دی اغلا و تزان پا دی اخکاری نو پٹ اغلا کئی دا شپی اے کئی دا روز امن کئی دوی بدا کار نکا اخکارا بے دا اغلا گانے کول قافلہ برا روانا وا او بس اغینا بے اخکارا مالی اوڑا تردی حد پوری چی او تاجر بمال لوڑا قافلہ برالا او مال بے او گرزاو نو دی بولا راغون شو نو یو بو تای مال سامان را کور تولم پیسے در کوم بل بوئے بل بوئے بل نو سامان با ٹولو تی کورونو تاو چلا آخر اکی با یو راغے ناغب بولا پوٹے گوندے شیر اوڑا یر ویدام فخن شد آوال لکتا ہو مانا غٹ گیڑی اوڑے دے نا نما ندی اوڑے دا گا پوٹے شیر میں دے نا اوڑے پا ما دعوت درو گئے ما خود اللہ دا خودے ظالم مانا خودے غٹ پانی اوڑا نا نا دا گا پوٹے شیر کدالی والاو کنالی بے تو غرد اولار بارو بل برا اگر بن یو کٹے گوندے شیر اوڑا بل برا آگے آخر اکی ودہ ٹولو نزا سے یو شکرے گوندے مال بہت راگے و باقی چی کم تاجر سر با او خان بے روستی ہو پا قچرو بے سامان روڑی بلا مال بہت کون بے دے ہو دو با پسر راکے خو دو چگے بے جوڑ رکی دو ما خون ٹول مال لٹ کن او دا یو شکرے مال مالا واپس روڑ دا دوم رو خان چی مار ڈک روستی ہو دا قچرے چی مار دا ما سامان سے جو زمارا بلکار کاؤ کپلار تا بے ولوی چی دی دوی دا چلو کا اگر باو خاندل نا نا تا پی دا روح بے یعنی خکارا بے دا جرمون کول نو بیا بسو قافلے والا نشورات تیر دوی علاقے تا خلکو دا پتا وچی دا خلو ڈاکوان دیو پا خکارا دا خلکو نچے ہوئے نو لارو کی با بیا ناستو نو پلارا کی بے دا خلکو نو پا زور مال اغشتو لکا دا پردی مال اغشتلو دا پردی مال خوڑل او دا پردی مال حضم کول دا دوی او پیشاوا دے بولا خون ورکاو دے باندے بدوی بدی نخکارل نبے پدے کسا حیاء کول قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی وَتَقْتُعُونَ السَّبِيلِ پلا رب دوی سوک مسافر نشت لے داکے بے کولے حالانکہ اسم خلقوی علکا وی شام روم دے دا علاقہ تا سے سر سبز و شاداب علاقہ واقع ہر قسمہ میں وے پکے وے ہر قسمہ فصلون پکے وے ہر قسمہ غلب پکے وے او دا زمک او دا غرون ہے او دا دا دے انو دا زیتون دا دے بوٹو ڈک پرا دے ارس دیر ہوا اللہ تعالیٰ چی پیو قوم عذاب را ولی کنا نو اسے نرا ولی لاول والا خدا پخپل نعمتو نا شروع چی دے شکر دا کئی زمان کنا دا کئی کورا آیا دا ما دا دی نعمت دولو نا دیس زما فیدر دین اخلی و کناخلی سبا دا اونوی چه خدای پاک ازو غریب و مو بیوس و مو بیکس و مو نو دا غرون دا سیو چه دا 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 اونو ناو دا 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 بوٹو نا ڈک پراتو گیاگان خب سیارا او دا میوو نا دا زنگلی میوی دم روا چه ردی پا خپلو میوو پل گزارکی دا او دا سی فصلو ناو دا رزق دا خدای دا پہ فراخ ہو لیکن دا دیو انسان دت دا ڈاکا
مونږ د خپل مشران ته نه ګورو، دا خصوصا دا سیاسي مشران، دا گورنران او دا وزیران او دا بادشاهان او دا نه ګورو، دې سره څه نشته. د دوی مال کم څومره مالونه دي، څومره دولتونه دي، موټر وسره نشته، که بنگله وسره نشته، که ځمکه نشته، که پیسہ وسره نشته، لیکن بیا هم دا د دوی شوق دی او دا د دوی حرس دی چې دا ملک لوټ کی او د خلکو نه پیسہ ووی ښه مضبوطا او دا قوم غرق او تباش. دقه سے پاروی کې دا سوچو تر دې حد پورې چې ښکارا به حضرت ابراهیم علیه السلام یو ځل یو خپل رشتہ دارو اغه ولېګ وې تلاړ چې درود علیه السلام خبر را لرو چې غلارو دی او کتو اغه وې تاسو ناشنا ښکارا چې دا څوک ناشنا سړی دی، نو ګوره کانې را واغښتو او دغه ابراهیم علیه السلام دغه نماینده په دا سر پکانه دی، لکه ما څه جرم کړی دی، او به خاندل بل به مو خاندل، دا به ته ټوکه ښکارېدا، نو چې هغه په سر ولګېد دغه نبی نه را روانه شوه، نو هغه ور منډه کړه چې پکانه چا ویشته هغه کله کړو نو زما خو دې سر رنگ خدای دې تباکه زه خو دې زخمی کړم، دوی نه دې را روبی ولا، هغه وته وینا وینه نه محمد لرنګ کړه دې پیسې براکې محمد لرنګ تا چې تا ځان له پرنګ ساز رنگ کولې سونه پیسې بده لګې دي، او ظلم بالای ظلم سو قاضی له بوته دم وی کرا شا قاضی سے بدما پا حق کے خف فیصلہ ہو کی، نو قاضی لا چلال الدوالو درے دل، نو دی قاضی تا وی سیب دے سڑی دے پکانے ویشتا او دا گورا وی نرا باندے را روانی دا ٹول بخ او سر میں دا وی نو ڈک دے، او اس لا ظالم ما تا وی پیسے برا کے ما دا لمخ او سر رنگ کری دی، نو قاضی و تا وی خوائی کر ورکا والا دا خورا تا خوائی چه مخ او سر دل رنگ کو در دی خود ارمان ده ده اجرت کیگی ولا ورکا، نو آغا سلیم سم نر سلیم آغا یو کان روچت کو قاضی پی پدا سر رو بیشتا خم از بوتا وی ما ترنگ کلی زما پا تا ده دی اجرت کیگی تمی رنگ کلی آغا دل ورکا زما پا زی دا سی قوم دویم بیسا چل کو و تأتی کم فی نادی کم المنکر، نو حدیثو کی رازی پا بو ترمیزی شریف کی رازی چی دی با یو دا گناہ کولا چی پا مجلس کے بناستو نو کانے بے راواغش پا دی نکتو اے کیخوا دقا سے بے ہوئیشتا، نو دا چا بے پوزا ہوئیشتا، چا بے وگ ہوئیشتا، چا سترگا بولا گیدا تا شیطانتو نو بے کول خدا پوتاوی پارا بے کانے بے واغشتا او دا سے بے ہوئیش غلی غندے در بے دا سکتا کا یو بڑا سالے با بابا با دا اگا پوزا سترگا وگ بولا گی دا کارا اوچ خندل بے دا گناہ دا پا شریعت کی رسول اللہ مبارک وی دا مانا دی ولی کتا دا کانی اویشتا نو نری پی دشمن ملکا نری پی دشمن زخمی کا یو مسلمان لدی تکلیف ورکا نو زداویم چی دا حوی دا دی سوک کئی دام گناہ ولی گناہ دا نپی دشمن تا ملکا پا دی حوی دا دو نری پی چیتا دشمن تا تکلیف ورسا و کافر تا بلکہ دا حوائی کانی دا گولے لارا دا دنیا مسلمانان پاغی باندے لگیا شو او تباہ شو او دیر مسلمانان پاکی ملے شد پا دی خادو کے پکویدنو کے پسونت کے چی سوک پاس شی بس دا اخوی پا اختر و پروجو کے حکومت و تا چگی وی مولایان ور تا چگی وی چی دا حوائی دا دی مکاوی سوک نسمی کل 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 علاقہ پا دی س سخت خشی خونه دی که خشی وی نو دا اقواب کتے گو دی ولی باندی پیسے دی برباد دی کلی نصبا خو کالتو سمگران مفتو که دا دی پدی اگر سڑی لمتائی ولی نوڑی دا دی پدی اگر اگر نگری ولی نوار که جڑا دیکی او دا دیڑا دو لاسسون مسلمانان بلش کل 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 کس خشی وی نو وقی بری تی گوتا نماندلا نو وقی گوتا مماندی او اگر دا بوی دلاسه پوزم پتا که نو دا خو خشی نشو کل او دا گولی لارشی نو یو کال نمخ که مالا چا یو ما شوم و که ما شوم اس بیر دی راوست وی دا لان دی وجود شل دی دم پی دمی ما دم کلا بی پا بل جو مراوستا یرو یو پوٹی گزاره شوی دا او دا بیا دم کا وی دا بیماره پتے بلکل نلگی بیا سمو دا پس اغا مور و کروری سوکرالل یروی اغا خو خدای پاک رحمو که بیماره پتے لگی دا پس پتے لگی دا وی هوای گولے پر اپروتے وا او پا دی ملا باندے نیغا ورغلے وا او دا ملا دی محرود اسپینل کٹ ترسے دے
خو دې ماشوم تم دا پته نه و چې د په ګولې لګېدې وی دا خدای فضل چې هغه سپینل کارډ معمولی غوندې زخمی شي و نور بچو ا ګولې ته وستا ا ماشوم خو اوس کټ کې پروت ته رو روخ پې اړقې را لقې خو لا اوسم د ګرځې دون نه تاسو نه ظلم پسر ماشوم اولگی پردی ماشوم او غمر شیدہ چستا بچی اولگی تا خپکے گے کنا خپکے او اکثر پدی اولی کی خلق برم بار ملاس دی او کلاس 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 او دادا دی خلق کئی دا دینا منع شوی دا دا گناہ دا حرام دی او که مسلمان پہ اولگی دا دے مرشو دا قتل گناہ دی نو یو بدوی دا چل کا دا کانی بے وشتل او درم بے سکاول اتأتون الفاحی انکم لتأتون الرجاء خطرناک گناہ دا دے لکانو گناہ بے کوئی الکانو سر بدفیلی چے وطاوئی او بدعملی چے وطاوئی دا دیر خطرناک جرم حضرت لوط علیہ السلام دغ گناہ ورطا یادائی دا نوریم کڑی دی خصوصا دا گناہ ورطا یادائی او سوئی ولوطن اذ قال لقومه قوم تسوي اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين تاسو اغا گنا کوي چې تاسو نه مخکې د آدم علی السلام نه والا دغه زمانه پر دا چم دا لومبې دوی کې پیدا دي قران شریف الله کې الله وي ما سبقكم بها من احد من العالمين او غسدي انكم لتاتون الرجال شهوه من دون النساء خذم پرېخ دي ولکانو سربت پیل کړل او گناہ انکم بل انتم قوم مسرفون دا اللہ دا حکم نم سر ڈیرو چت کو دا اللہ حکم تم سپکو قتل چا اللہ وی دا مکاوا ڈیرہ لویہ تیزی موکڑا اس ہم یو سڑے ہوئی بچے ڈیرہ تیزی دے ہوگا یو سڑے سو چالا سخت خبری ہو کی کنزل ہو کیسا ہوئی ورطا وی بچے ڈیرہ تیزی دے ہوگا ڈیر نے تیز لارے وی کنا بھائی بل انتم قوم مسرفون دیر تیز تلون کے ہے دیر تیز لارے لگنا دیر تیز لارے دا اللہ حکم ہم شاہ تا پریخو دا اللہ حکم ہم مات کو دا اللہ حکم تم سپکو قتل ظالمانو دیر تیز لارے دا سی گناہ چی دا دینا مخ کے دار چاک کڑے نہ دا دا خطرناک گناہ دا دا سی گناہ دا چی دا زنگل حیوانات دا گناہ نہ دے اگو رہے زنگل حیوانات ساروی اگو رہے درندگانو گورے خرو گورے سپیو گورے خنزیرانو گورے زناورو گورے چے اقل و شعور پکی نشتا اگوی دا گناہ نا او بنا خواہ چرتا چے دا گناہ چے تا یو ساروی دا گناہ کردے دا تو چے سوک دا گناہ کی دا ساروی نا بتر سپی دا گناہ نا کئی چے سوک دا گناہ کی دا سپی نا بتر کھو خنزیر دا گناہ نا کئی چے سوک دا گناہ کی دا خنزیر نا بتر کھو خر دا گناہ نہ کئی دا غلطی نہ کئی نوچے خر نہ کئی سپے نہ کئی خنزیر نہ کئی ساروی نہ کئی نوچے سوک دا گناہ کئی دا ساروی نہ دا خر نہ دا سپی نہ دا خنزیر نہ بدل غیر فطری عمل دیر لوے خطرناک گناہ او دیر لوے خطرناک جرم او دی بدا گناہ سنگا کولا قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے فکارا بدا گناہ کولا بلکل پا مجلس کے بیدا گناہ کولا اس پرواہ بے نساتلا یعنی دیتے گناہ گناہ نوے او دعوت شیطان دا چل خولے شیطان یو سوز اللہ راغے او دا قبی حمل یدی پا مقت شروع کو دی پہ ورواج بس تا گیا چھتا دائے دا سے گنلا چھے لکا یو سڑے چھے خپلا بی بی حلال بی بی سرا کم عمل کئی خود اخپل حلال بی بی سرا خلق عمل پا کوٹا کے در نگی پٹے کئی دے بچوں نے پٹ پٹے پتیارکے کئی جسو کرانا خبر نشی حیاوی پہ انسان کے دوی کدا حیا نو دا خراب عمل بے کاؤ او دا بے پا خاص مجلس کے پلا رکے پا کسا کے پا پا رکے او پا اردے بے پلاو اس ہم پا بازے ملکونوں کی ہم جنس پرستی شورو دا او دا یورپ پا دی ملکونوں کے دا دے گناہ باقیدہ سرکاری قانون جو شوی دے چھے اس علیکہ کئی نکو کرلی چھے الگ کالک سروادہ کئی نکو لی الحمدللہ شریعت دا شیمہ نہ کردے تاسو ور شو گو رہے نن پا یورپ کر دے سمر خطرناک سر لکھو تلیم با دی باز ملکونوں کی کردے دے نن یورپ تبار دیر علا سا دے بندو لینے شی ولی عام طول دنیا پا کی مبتلا لالا پارلیمنٹ پیمبران پا کی مبتلا دے قانون سازی نشک ہو جو
ټول پکې مبتلا دي د برن والا تر د لاندې پورې ټول پکې مبتلا دي په دې ګنا کې نو اوس دا هغه بدلول هم نشي اوس اغي وی په زور یې وته وي چې دا قانون سازی به کوي تا شیطانی عمل به مونږ کو ورشه تبعی سونه ده ایډز بیماری کې نن په یورپ کې څومره ده او دا په ټوله دنیا کې او د مدافعات ختم تاسو ته پته نشته چې هلته د اموات او د مړو سونه شرحه ده معمولی بیماری کې راځي ټس ختم په دې کورونا کې په ټولو مسلمانانو کې ملکونو کې راغون کې په ټولو یو ځای کې د یورپ په یو یو ملک کې دا غي نه زیات مړي وي او د مدافعات نشته ایډز بیماری کې راشي په انسان کې چې د بیماری کم خپل مقابله ختم او دا غي نه علاوه د سربنو په بیمارو کې مبتلا دي د چمړو په بیمارو دا د شوګر او دا بیماری ته کمی دي دا د زړه او دا بیماری التشته خو کمی دي دا د ایډز بیماری دا د چمړي بیماری دا ډیره خطرناک خبره اغه دین نور ملکونو ته علاج دي چې موږ په قتل کې برباد شو او دا بیماری د سره وجنه ده اوس وته پته را دین او بل پکې څه بیماری ده کم الکان چې دي چې لګ غوندې او کوټه غټ شي او دی بیماری کې مبتلا وي کم الکان باس تاوی اغه خپل چې کم اغه خپل قوت او طاقت چې فطری د خدای ورکړي دي چې خپل بیبي نه فائدہ اخلي او طاقت خطا ده پزوانه کې لیک بډای بیا که وادو کی د کار نه نو خدای بیا بل دې ځان مشغولې او زنا بلکې نن سبا تاسو ګوره تاسو سو کې ځکو پدې سيزونو کې خلکو تویب نو معلومات کو نن سبا او هو نن سبا خذو ځان لا فرضي به دې دې ما فرضي څه سيزونه پیدا کړی دی او پاګه خپل شهوتونه ختم نه کړي ځان ولې الکان تبا شوی د دې خطرناکې ګناه د وجې د الکانو سیستم ختم یو بچی دو بچی راوړي بس نور ختم ام چته په ډېر تکلیفو پړې راخواره او پړې رودا روګا دې سره د انسان د وجود قوت ختم زمارونو نن زمون کشر کل غوري په دې سیس کې مبتلا ده خپکه گیا ما نن کشراد الکان دا پسیلونو چې یو بل سره چکر لګي او بار پټلونو کې شپې کوي په خدای دې پیریږي چې دا په دې ګنا کې چې دا مبتلا نه شي او نن ډېر کشر کل ماته پته دا ماته راتلل کوي ماته راتلل کوي نن ډېر کشر کل په دې ګنا کې مبتلا دي او تبا دي چې سبا وادو کی بس بیا وی په ما چا سکړي بیمار او بیا خدای تسوي خدای ته وای زا په ما چا سکړی دي د چې باریم ټیکې ما او چې کوټه تر نه نه وزم نو بس بیا کار را نه په ما چا سکړی د اوس نه بار ټیکې او نه دن نه ټیکې دا روغ وي خدای ته خدا غریب خو پته نه لګي نو خدا مو چې زما خاون ټیک دے شین از مرې دے خود دن نه گی دړ دے به دې دې مافي خدا خبره مې خلیل لاله امینا بار زما خاون ټیکی ته بار څه خبرې چې ټیکی او دې درته وی ټیکی ام کار او جدا ناراشه منو بیا د کار نه ما بیا بیکار ما دا ختم دا درګونه سو دی دی بیا ختم دا لواده نو پکا دې خدای سر ظلم کوي خدای سر زیاته کوي دې بدر داروګانو ګر په داروګانو بده یو پیندش پک میچ ټیک شي بس ختم بیا به خدای سر رو رو خور اس پمنې دا ولی دا دې ګناهونو والے الله چې کوم شی منه کی زمارونو به د بی د معافی لک حقیقت ته تویم د حقیقت ته تویم ولی چې دا ګنا ختم شي دا فتنه ختم شي دا کشر کل زمونږ بچی دي زمونږ اولاد دي څنګه خپل اولاد ته نصیحت کې زمادام بچی دي زمادام اولاد دي دا غوی ته به نصیحت کو سخت به مو ته ویم بعد د حیا خبره به مو ته کوم چې دا کوئی شي په دې سیس باندې چې بچی د خدای لپاره دی ګنا نه ځان ساته مکه ودا ګنا دا ګنا به دوی کول تاتیکم فی نادیکم المن قرب کولا او کلو تعالی السلام بو ته وی چې ظالمانو دا مکاوه نو دی بسوی لکه اوسم باز خلک وی دی به وی قالو اخرجوا آل لوط من قريتكم انهم اناس يتطهرون دا لوط علیہ السلام اور دا خلک وباسه اچ مونږ ته نصیحت کی دا ځان پاک دا من غنی
اے مونږ ته وی تاسو خبیث کار کوي او نجس کار کوي او ځان داسې سوچا سوترا لری کې دا وطن نه وباس نصیحت چې سو کوي وسو مت خلک وي ته ځان داسې پاک دامن غنه کچاته مونږه کا تا داسې مصلی زړې کړې الکه وای کنه وای الکه دا ناروا کار مکو دا ګنا دا پلید کار او تدا سره لوی پاک را غلې ادا بی خبر انہم اناسن یتتوخرون دا اغا خلق دی جی دیو زانت نسبت دا پاکے کی پاکرون کے دا ملان دا کے استحضا ور پورے کی دا لرکا نصیحت کی خون نکے اخیرہ کے پا نصیحت ستڑی شورت حضرت لوت علیہ السلام یو مجلس کی نصیحت کوا پا بل کی نصیحت کوا دا پیغمبر کارم دا بل مجلس کی نصیحت کوا یو کلی تدا بل تدا بل تدا بل تدا بل تدا اے مکوی دا خدای عذاب بدر باندے راشی نو چی دا بے ورطا اوے چی دا خدای عذاب بدر باندے راشی دا ٹکی بے ورطا اوے نو دیبا پا جواب کی سوے دیبا نورم خبرا سخت اکلا او دیبا وطوے اعتنا بی عذاب اللہ ان کنت من السوالقین زکا تیری شتونی دا خدای عذاب دے راشی زہ تکلشا دا اللہ عذاب دیرائش اتکتون الزکران من العالمین اللہ تاسو علکانو لراتلل کوئے مخلوق کے وتذرون ما خلق لکم من ازواجکم خذم پریخی دی چکم دل خدای پیدا کردی دی بل انتم قوم عادون او مقت خبر دا او دا خدای دا حکم نمسر دیر دیر تا عدام کردی دیر نصیتی وطا لکنن سبا چی دا مولایان سیبان و دا نیکان خلق لگیا دی او خلقو تا نصیت کئی نصیت علکہ نصیت چیتا کئی دا خدای نیک بخت عمل پیو کا خیدر دا پک دا خدای خبر آتا کئی دا رسول خبر آتا کئی او چی دا کن نصیت کم مولا خلقو تا کئی دیل اول زان تا کئی بیا ببل تا کئی زو چی خپل عملو نکم زما خبر ببل بلکل اثر نہ کئی جو دخپل پیو خبر عمل کم نظمہ خبر با سر کئی دا قانون دے او قدر پخپل پیو خبر عمل لکم نو پا بل با سر نکئی نو منگ چی خبر کو لاول کوشش کو چی دا ما کے لکا خلکو تیم دروغ مو آئے لاول کوشش کم چی زیوے موقع نوے رزان دروغ باسم بیا بل بل کدا سینی نو قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی کبور مقتن عند اللہ ان تقولو مالا تقن یو کار پخپل نکیو بل توے کوا تو سخ مجرم لما تقولون ما لا تفعلون یو کار پخپل نکی او خلکو ته وکوا دا سخت جرم دی دا وعید لب جرم دی نصیحت بکے مسلمان تا پیغمبری طریقہ دا نصیحت بکے مسلمان تا دا اللہ را طرف نوینا دا یہ تذکیر و نصیحت کوا نلوت علیہ السلام لگیا دی نصیحت کی خوان نکر باس دا اللہ غضب جوش کرا دی دیر صبری و توقو دا اللہ غصب پا جوش کرالا نسے چلو شو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ اترو التفرشتی رالی التفرشتی پا ناشناشی کلونو رالی ابراہیم علیہ السلام نا پی جان دلی او ابراہیم علیہ السلام بار اتے ہو چیزا ملمانی اولی دل فرشتی دے انسان پا شکل کے ہو اللہ کوئی ماں سر بر اٹھے خورے دیر اخر کورتے بور دیر زیاد مہمان نواز ہو ابراہیم علیہ السلام دیر زیاد بلکہ تاریخی واقعات تھی چھے ابراہیم علیہ السلام با بغیر دا ملمان روڑے نہ ملمان بے خام خارا وستو اور روڑے بے خوڑا تردی حضر پھولی ہو رکوٹے گوندے واقعے میں ذہن ترالا یو دلی یو بڑا سڑی پلار روانو او دا سی جلا سنے ہم لقے دلو جامعہ ہم لبے دے ابراہیم علیہ السلام میں روڑے پخوا سکون دروازہ و تا بند ہو ذر شاکو چی بس کور تا منڈا کو او بچی دوائیو کدا میل مراغ و تا نشتا کور ابارو ات گوریو بڑا سڑی دی لاسون مڑا قیو پیم را پیگی او سترگی مڑا پیگیو گلب گلب کئی شونڈے دیو تی بابا جی اللہ رازم آسر روڑے ہو اراغی روڑے تایارا وچی روڑے تاکین بابا جی تا ہوئی ویدہ اللہ پنوم شاب شورو کو بسم اللہ ہوئی بابا جی کم بسم اللہ تو اللہ نے پیجا دماغ اقبل خدای دی بود داغ پنم بشورو کم ابراہیم علیہ السلام دا غصہ و خدای دی بے خوب آسا مارا وست جامع دی گلبی گلا سنا دی رپی گی تو دی وقت کم خدای نمانے تو یو خدای نمانے نا دا خدای نمانے
پس خدای دې به خو باسا تب ما تعالو ډېر پتل ډوره خو چړې و فوراً جبريل عليه السلام را پیدا سړې دی ولې وېس وی تا نه منی الله تعالی شریک شریک پوری ما په عزت را وستو ده مرګ په غاړه ولاړ عقل نشته نصیحت باندې نه پويږي جامې ګلبيږي دی وخت کې دی تا نه منی تعالی شریک ګوري وی الله وی چې ما ته فرده دا کفر معلوم دی دا شرک ما ته معلوم دی چې ما نه منی مال شریک ګوري او دا د سلو قوشا عمر دی ما خو په دې یو نوړې مو سپورې نه ده باندې ډوړې خو دا ورکو نو تعالی یو ورځ راغی نو زما خو بنده دی کن ما خو پیدا کړی دی زما مخلوق خو دی کن زه خو کافر نم روزی ورکوما نو دا خو دی خو نه کړ بس ابراهیم علیه السلام په منډه وراغی بابا جی روانو د مټیو نه خپه نشي معافی غواړم الله راز د مټیو نه و بیا واپس را وسته بابا جی وی تا خو وخت دی زه شړلم اوس را پسې را دا ولی وی دا کم ذات توجه می شړلې اغه ذات تا په حق ملامت کړم او اغه ذات تا په سرو لګم چې دا دونه کالا په سل کالا تیا کالا ما روزي ورکړم ما نه مني مال شریک ګوري ما ته کنزل کای شرک کنزل دي د خدای زم روزي ورکوم تا یو ځل نوړې لا اوچا تکړه او دې شړ بوډا بابا وی ها دونه په ما مهربان دي نه منم مال بیا روزي راکې زوال شریک گورم شریک خو کنزل دی او بیاد پی ما پس رو لے گلے الا لاس را دیکھو آکا بابا جی خود سوچا مسلمان اللہ دیر میرا بان ہے زمار زم کل کل سوچ کو ما دے بچو تے ہم دے کشران سے ہے بچے دا خکول شکل چا در کلے دے اللہ در دا خکول سترگی اللہ در کلے دا خکول شونده اللہ در کردی دی دا خشتا مخ اللہ در کردی دی دا خکول سرمن اللہ در کردی دا دا خدای نا وی اریگه دا خدای پا دشمن ہے که میسته مالا مکوه دا سی بیماری با درمان دی را ولی چه پا کٹ که با پروتی دا وجود با دیو دوڑیگی مکوه دا خدای سر مقابله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی لعن الله الفاعل والمفعول به لعن الله الفاعل والمفعول به لعن الله الفاعل والمفعول به درې زل مبارک پیغمبر فرمایلی دي چې څوک د لکانو کار کوي په دې دواړو دې د خدای لعنت نازل شي په دواړو دې د خدای لعنت نازل شي په دواړو دې د خدای لعنت نازل شي درې زل وي اسې تاسو نه تاسو کوم چې د پیغمبر دعا خدای رد کوي درې زل خیره والله خو ابو جهل تم کتلی اخره کې ورو او رسول الله مبارک فرمای اقتل الفاعل والمفعول به چې څوک دا کار کوي مړ کې دا مړ کې او زمون درې امامان امام احمد ابن حنبل امام شافعی او امام مالک سوي وی د دې سزا قتل دی مړ کې او زمو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ټکی وای هغه وای چې پړوم بي دل دي غیر کا نو بادشاہ دی ولا سزا ور کی داغه خو خدای چې کوم سزا ور کوي او چې په دویم زل دي غیر کا توبه دی وباسي جیل کې دی واجه او چې په دویم زل دي غیر کا نو بیا دی ملک څنګه دی ملک او هو غار ته وخه جو دا غنه راو یو دیوال لاندې کو دیوال پر وغورځو او حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی چې څوک په دې گناہ کې مبتلا او دا گناہ کوي وی په قبر کې با د شکل د ابلیس شیطان په شکل با قبر کې کوي اوه څومره خطرناک د زنا نه خطرناک ګل اگر چې زموږ امام ابو یوسف امام محمد صاحب وای وی که چرته نا واده کړو نو اتیا دو سل دورې ولا ورتا او که واده کړو نو رجمه کا سنسار لیکن حضرت علی فرمائی وی پا قبر کے بعد دا شکل دا شیطانی او عبداللہ ابن عباس فرمائی وی پا قبر کے بعد دا شکل دا خنزیری دا چا با شکل علماء وی دا شیطان پشانتی شیطان سقا شکلی او دا چا شکل با دا خنزیر پشانتی پا قبر کے تا پا دا خپل شکل دا خدای ظالبا دا خدای دشمنی کے دا خدای خلاف کے تا دا خدای ننے رہے گی
دیر علاقان خدای رونی ول او بیا پی کینسرو لگی گی او بلا بیماری پیو لگی گی او جو دی ادولی گی دی مختی بیا گرو لاسونو دی بیا تا پا دی گناہونو کی مبتلاوی بہر کیف رب العالمین اغا فرشتے چرالی نو ابراہیم علیہ السلام کور تبوت انسانانو پر شکلو فما لبس ان جاء بعجل حنیذ فورا وليسخير ویت ریتے کوالا او سخیر اولو مل منو تکی خود مل من معزز شکل کی خوچے مل منو تے او قتل چے غوی لاس نول قرآن شریف کے اللہ فرمائے سخیلا نو ابراہیم علیہ السلام لک پڑھا کہ یر محسوس کلا زکا غزا مانا کہ جب سوک داکوان داکبا کولا غلاب اکولا ناغیب چا خوراک مخلو دا سینا جو اس فرشی دش پہ او غلا کئی نو لاول پرج نا سامان لو بس نا غو وی نو دا غینا پس بیا غلو نا غیبا چی دا غوی قانون او قیدہ وان چی کلب ام داکا غلا کولا نو دا چاشی لبے خوراک پہ نکو چی ویکت فلم مارا آ چی ویلی دل دوی لا سونا چی دا دی سخیل نا ور رسی گی نو لکی لگا یر راس چی ویلی لکی یر رالا نو بس غیب پویشو کن ابراہیم علیہ السلام کو فمونگ دا گمبت گمانا شو ناغی و تبی انا رسول ربک مستاد اللہ استازی وی فکر مکاو خوف مکاو دا اللہ استازی وی سنگر آگلے وی تالا زیری در کو دا یو الگ چی تالا با خدا بچے در کئی او خدای را پردین شاتا وا نو خدم حیران شو مخلص پیڑا ورکا چیز خو بڑا خدمہ او ابراہیم علیہ السلام ہوئی چیز خو بڑا سلیمہ دے وقت بچے بسنگ اللہ را کی ویدہ دا خدے فیصلہ دا اللہ فیصلہ کی دوے منہ کی گی اللہ بدل بچے در کی او بیا وی خانو دوے منہ دا چی مستار وار لوت علیہ السلام قوم لروانیو باس دا اغوی باندے ادا قہر منگے باقی ڈک دے دا خدے غضب پر رضی او زو اغیل عذاب ورکو اغوا توی دا سکوے ابراہیم علیہ السلام کو اواہ حلیم دا خدے نا یریدون کیو نا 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 گوارے سمبشی اے پا امت پیغمبر خپکے گی پا امت داعی خپکے گی مولا خپکے گی پا خدے یقین کوا من خپکے گی پا زانم خپکے گی پا دے قوم خپکے گی اذا ولی دا گناہ کی مختلف اللہ کرا توی کیا بے دبی دے ما فی زمارنو منگتا خلق الوی پا خدای میرے قسمی پا دا جمعات کے ناستیم دارتا ذکرم کہ دا خبر دا سو تناشنا لے گی پا دا جمعات کے ناستیم پا ممبر دا تناستیم چھ ما تا دونم پتہ لگے دے لے دا چھ نن دا گناہ پلار دا زوی سر بل یقین را تا پتہ لگے دے نن دا گناہ پلار دا زوی سر او نن دا گناہ میں اللہ دا خد سر کئی دا خوڑے رل جاتا دا ہمونگ نا پتے رفن تا پوس کے گی یار ادا گو یو گناہ دے یو سڑی نا شوی دا دا نا یا دے یو سڑی نا شوی دا چی دن کاخو پی ختم شوی نا زہم بچے جراسی ممتا کے پلاتا دا ممتا دا گناہ دا ولی ظلم کوئے ولی زیادے کیا مونگ دا خلق مسائل ہوئی وزا مونگ لکے پردہ پرتے مونگ دا چانو یا سوکنا ذکر کرنے لڑکے پردہ پردے او مسلمان با مسلمان پردہ کے پا خدای یقینو کا بیارتا قسمیان میں کہ نن پا دے کہ پلار دزوی سر مبتلا دا اخیر دا خلق دو بر باقی آنے دی دا خدای نا دونت تیزی اکڑلا اغا جرم کے دا زنگل ساروی ہے نکہ یو تیک ہے ظالم ابراہیم علیہ السلام اور سر پا جگڑا شو جنا وی نا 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 دا خدای فیصلہ دا وی دا مار وارے لوتا و دا آغا قوم وی ابا بچ کوم ابا بچ کوم سرے بیا خدا بے پاتی کے گئی نورو بچ کوم رال لوتا علیہ السلام لا خدا خشتا لکانو پشکل دا فرشتے را کل علکان خشتا تی دوی مرض و پاگا شکل ولا رالی خوچی سنگا رالل نو خزے علوے خزے وا اغا ظالم وا اگر علوی ویراشی کنا ساسو کار خو برابر دی زما خاون لدا سے خشتا لکان ملمان را غلی بطول را بمن بچو دروازو سکے چی پا دیوالو نو را وڑے دی اگر خدا پروانے ساتے لگ لوت علیہ السلام بیچ ایخ خدا دا سا پا مصیبت توڑے دم دم علمہ بیزتی چرا چامک کی گیا غلقار ور
د چا په ځای کې چې دا غد میل م بیزتی وشه او هو دا ډیره تبعید دا خو زما په مخ کې ظالمانو زما د میلمنو اے بچی دا ستاسو دا لون خويندې دا زما لونه دا قوم لونه د پیغمبر لونه روحاني نو لونه شته کنه جنکه شته غوي سره دا عمل کوي په جایزه طریقه په نکاح دا تاسو څه کوي ظلم ولی کوئے لو ان لی بکم قوتن او آوی لا رکن شدید یو مانے دادا یا را خدایا نک خپل طاقت میں وینو ادھے قوم پا مقابلے کی یا خدایا کہ یو مضبوط قوم میں ویچو اس موتویلو چراشے دما پا مخ کے دما دا مل مدو بیزتی کی کہ او دیر خراب بیزتی کی رسول اللہ مبارک فرمائے اللہ دی پلوت علیہ السلام پا مخ دا ٹکے ہوئے نو باس ادھینا پس اللہ ہر پیغمبر پا خپل مضبوط قوم کے پیدا کر پریشان شلوت علیہ السلام او قوم تسوی وی تا تا پتا دا انکا لطالو ما نورید چیزا منصق ارادا و مقصد دی خرطا پتا پا قلال کیا دا لکان دی او دا منگنا نبچ کیگی ای خدای دا خدا ما غٹر بیدتی دا ملمانا بسوی باس خوچے گوی خاغ اخستر گی را نیغ اکڑا لوت علیہ السلام پریشانا ناغی و توی وی فکر مکا و لوت علیہ السلام اے سوچے انکی منگ دا خدای فرشتی او شابا زانو باسا سہر با پدی قوم عذاب رازی او پاگی کی یو فرشتی خپل وزر اولا قو او چی سمر قوم را غلیو دی لکانو پسی دی فرشتو تا پر کلی شکلونو تول خودی علاندر در تول خودی علاندر بل داد عذاب شورو او ویلوت علیہ السلام توی زانو باس علیہ السلام صبح بی قریب سار وقتی با پدوی دا خودی قهر و دا دوی عذاب پر رازی چا بولو یو خضب دی پاتی کی بس لوت علیہ السلام قورن قوم توی علیہ ساوری بار کے سامانو بس صدوم خار نروان او واقعی پیشمنی وقت دوی وطل او خذب شاشا تا قتل اللہ دریق اسم عذاب پیرا وستو یو جبریل علیہ السلام راغی یو مضبوط چغی پی ہوا او دویم دا پینزک کلی غن اچت کلل خم مضبوطی اچت کل او علاوی رو غرزول او دریم سو دا پاسے پہ دا کانو باران ختم ریس ماریس ورشیو گو رہے اوسم اغی علاقی تا ڈیٹ سی وی بحیر مردار ورتا وی چے کم زیدہ قوم حلاک شوی دے اوسم ال تا کورونا او دا عبادے او مناری الوڑی پرتی دی اوسم الوڑی پرتی دی خلق دی سیل لے دی سیاحت دی دور دن پا غال باد او اوسم اغا علاقہ دادا چے خلق پا غا سمندر دریاب کے لام بھی نو ڈوبول نکے خلق پی دا پاسو چت دا قصیدی اغی کے دا سپت ختم شوی دے عرص چی دے اللہ پی پوئی دے اڈوبول مبول نکے خلق دی بحیر مردار ورد او اوسم چے کم زے کے کودائی کی گی نو ڈانچے دا ملو پکر ہو دی خدا پاک غر کل او خدا تباہ کل او خدا پاک آنا قرآن شریف کے اللہ دا واقع ذکر دے زمارون دیر خطرناک دا صحت تبیدہ غرق شوالکان کشر کل تباش دا خود دشمنی دا دا پیغمبر دشمنی دا او اغا قبیح عمل دے اغا قبیح عمل چی اللہ پھر دیر زیاد خفا کی گی اغا قبیح عمل دے چی پیغمبر مبارک اعلان کر دے ویدوالا ملکے او رسول اللہ مبارک درے زل پا دے خلقو لعنت ویلے دے درے زل نو بہر کیف دا دا دی متعلق صرف دونہ بہویم کہ دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کے اغیلان دا صحابہ پا محمد وی دا دی خلق و سزا صدا اسو دا عمل کے وی سزا قتل دا قتل او سنگ قتل دا با غن چی سوک پا دے کے گیر چو دا با غر تخی جو دا غر نبیرار کر رہا پا دا طریقہ باتے سو باسے او پا دا طریقہ باندے بدوی وجہ جن بچے کشر کل جس عمر دے اگی ٹولو تا زمادہ درخواست توبہ و بس کسو پدے عمل کے مبتلی خدای تا اجاڑا خدای تا اجاڑا خدای تا فریاد ہو کے دو رکاتا نفل ہو کے استغفار ہو توبہ و بس اوزان ددا سے ماحول نہ ساتے بعد خلق مانا تپوس ہو کے ارزا پہ ماحول کے گیرے پدی گناہ کے سوک سو دی پر آتا ہو خواہ میں بچے چی دا دن عبو کے
ناسته نو پاکیږي نه کده زمزم په اوبو ځان اوینځي بیا نه پاکیږي دې ماحول نه ځان کم ماحول کې چې ته پدې کې ګیرې که کالج یې هغه نه زبل کالج تا که یونیورسٹی وی هغه پرې زبل خوازا کدی الگ سره تعلق دی وی حتی که کور نی دو کور دی خرص کبل خوازا تعلیم دی پتن در اولا تعلیم پوچھے خودے خفنے دیر برا توخیم نومن نالا سوک دا زیڑی بیماری کے مبتلا دی منگ دا خلا شکر سوک دا جگر یو دو درے میں آشتے مخ کیا ویلک را گی وی جی دا رو رے را گی رو رے وی دا لگ چی دینو دا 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 اینے کینسر الک میں دیکھو ٹرانسپلانٹ کی گیونے ختم دی نہیں تالا راغلی ما مدرسے ترا او دوا تو دا سے نوجوان الگ نو چدا سے اغالک بار شنارو رے واپس شو ما دی مولی سے بھی خبر اتا کم دمخ کے میں تنوی وی بس اسی مری او چے دی گناہ پر دم سو میں سے گنے کولا وی دا لکانو کرے تبا دی خلک کہ خدای سره سوق دشمنی کوي اسی تاسو نه تاسو کوم الله سره سوق دشمنی کوي نه دا چا د کول مو کینسر دا چا بل کینسر دا چا بل بیماری دا چا بل بیماری ډیر لاړل دا پدې ګناه کې مبتلا پدې ګان کې دا مبتلا پچا دا بل د زوی بیماری پچا دا خزی بیماری ډیر مناسبه نه ده چې درته ویم خدا خزو خاوندا خپل خزشتا خشتا خزا دام دا تقسمیل میں پا جماعت کے ناستے ماں کہ زنانا منتڑے لکنوں کی مولی سے سو وزیفہ ولی خامن میں پدا غم کے مولی اللہ کان ساتھی او دا کئی او دا کئی اولی دا شہوت دونہ غالب دے پتا بورا دا شہوت چے دیکم پا سوچی نواغی کے با مبتلے او چے سوچ دے بدل کا خبر خلاص دا قرآن شریف راوالا تلاوت کا ذکر راوالا استغفار وایا مجلس بدل کا تبلیغ کی وزا علماء سرکینا نیکان سرکینا تسبیح پلاس کے راوالا ماحول بدل کر ٹک ٹاک اللہ بدل سلام مدد خدا میں پدی خیال ہوئی وزا خبر کو بازی لگے غیر مناسب کو خیر بازی وقت کی خلق کی چاہے علاج کی طرح قدر ہوں مولا ورکے اپریشن ہم مولا کے دعا ہو کہ چلا زمان دا امت دا کشر کل حدی بیم آ یو خبر ہمیں یاد شوا زمان دا مقبرہ چیز ہے لوے مقبرہ ایک گیا دیر زیادہ شوے دمرا زیادہ دا مگی پکی شوی دی اور دیر قبرونا اغی مگو دا لاسا باران سر کی ناستل او ساروی کپریدین او ساروی خوچ پا قبر پکی دا اغی زان لقبرونا ٹول مات لگ نو دا اتوار پا رز باند غالبان دے ٹول علماء پا جماعتونو کے اعلانونا کڑی دی نو زمتا سو تویما چے اتوار پا رز سبانا بلو رز بدا ٹول خلق اوزی نو میرا بانیو کہ تاسم اوزے دان سر لرون وغیرہ چی ویو سے چی دا گیا ہوئی پڑیش دا درب دیو گیا گانی دی تولی مگی پکی شوی دی او اغا عرص برباد کل او زمان پا خیال دا دی مگو خپل سا گولے دارون ملاوی گی او اغا دمر دیر دی پا دارون نکی گی اغا ام دا غدا چی تاسو لار چی او دا درب چی دی اغا اور پی مبلا ویزا کا بلا میگی او دا سیزون پا کمری او دا اورے بے زمان مقبرہ کی خوب خیر زکر لکا لزمان غی کی وہ نمشتا خو کاغی کی ویم نو علکا تو بادر خیلو کندی و دے سیزو دا کندی خلق دی خصوصا زمان مقبرہ موری بی خواد آغا موری بی نو دا ٹول مرگری لال شے میرا بانیو کے او دا دی قبرونو نا دا گیا گانے ہو رے بی خواد اتوار پرد خلقو اعلانو نا کڑی دی نو تاسو مسر ٹول اوزے او دا گیا گانے ہو رے بی پا غزے کسارولے اوڑے ٹھیک دا او کنی پا غزے پرے دے پکپلہ باندے بوچی شی دا کار اوکے دا با میرا بانی دا غزگی دا فضل سبحان او دا محمد جان خور و پات شوی دا اللہ دی مغفرت نصیب کی او اللہ دا آخرت خوشحالی نصیب کی یو بل مرگری دی منزل را غلی دی دا غنیا و پات شوی دا دعا غواری اللہ دی نیو بخیوال ساوند صبر ورکی دا مونگا یا بشیر جان سے عمری لراوان دی خوا خودے پی پذل کردی دی یو مرگری دی اغیلی گی دیم لیگی او سرا سید اللہ جانم لیگی را دا خدمت تا پارا گورا دا رسول اللہ مبارک دناتونو دا برکت دے غریب باندی دا دویم فضل دے مخکم چابو تا عمرے اکلا او دے دا اللہ چاولا دا خلق کردی دا نور خطاس و تماویل و قرضداری دے غریب پل وسی نکی گی نو چاولا دا خلق کردی دلم و سر مرگری لم کردی دا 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 رسول اللہ مبارک دناتونو برکت دے پس این تاریخ لکھ دے
په دریم تاریخ په دې ځکه خیر عمره لا او دته دعا وکي چې الله تعالی ما ته وای و يرد خلکو نه ما پیو غواړم چې سره مې زیاتی کړي ما وته وي تا چې سره زیاتی کړي تا خو چې سره زیاتی و من سره زیاتی کړي بل دې چې سره نه وکړي نو زیاتی میاتی دې نه وکړي او